زه تاسو ته یو ډېره لویه خوشخبري درکړم. دا یو ډېر لوی زیری دی د دې علاقې دپاره، او هغه دا دی چې مونږ دا ضرورت محسوس کړو چې ډېر ملګري زمونږ داسې دي، ډېر دوستان داسې دي، سپین ګیري دي یا نوجوانان دي، هغوی چې دي سکولونو ته ځي نوجوانان یا سپین ګیري دي، وختونه ترېنه تېر دي، خپل کارونه کوي یا بل څه دي بل څه دي، جاب کوي، نوکری کوي. د هغې دپاره مونږ دا کوشش کړی دی چې مونږ په سیکنډ ټایم کې پوهېږئ په دویم ټایم کې چې کوم د ډیوټی ټایم نه دی یا د سکول او کالج ټایم نه دی، انشاءالله اختر پسې متصل 28 جولائی باندې به انشاءالله تعالی دلته کې افتتاح کېږي باقاعده د سبقونو. مهرباني دا وکړئ چې کوم مشران دي دې ته مې انتهایی اسانه طریقه باندې به ورته سبقونه ښایو چې دوی په قرآن باندې پوه شي، په حدیث باندې پوه شي، د خپل د ژوند د روزمره په مسایلو باندې پوه شي چې د څه سره د واسطه راځي، او دا لږ وخت دی او دا تیریږي یو شان ته. تاسو یقین وکړئ د ژوند په خوږو باندې به پوه شئ چې تاسو له الله علم درکړي. نو مهرباني وکړئ چې د چا بچي سکولونو ته ځي یا په خپله نوکرو له ځي یا داسې ته نه وخت تېر شوی دی، په دې سیکنډ ټایم کې خامخا داخله واخلئ. پوهېږئ دې باندې انشاءالله ټایم هم ستاسو د مرضی مطابق وي او نصاب هم انتهایی آسان دی انشاءالله. پوهېږئ به پې مهرباني دا وکړئ چې دا موقع مه ضایع کوئ. خامخا په دې کې چې کوم دی تاسو بالخصوص نوجوانانو ته وایم چې په دې کې حصه واخلئ. ګوره یاد ساتئ دا هغه مسایل دي چې دا تاسو باندې فرض دي، د دې زده کول په تاسو باندې لازم دي. نو انشاءالله تعالی تاسو به ډېر به خوشحاله او دا سپیشل مونږ صرف د دې دپاره وکړو چې زمونږ دا کم وروستو خلک پاتې کیږي چې دویم چې کوم دی محروم پاتې نشي، او دویم نو تاسو داخلې لم راځئ او دعا به مو کوئ چې الله پاک دغه سلسله هم کامیابه کړي او الله کریم دې مدرسې ته نورم ترقي ورته ورکړي.